سیلاب حوالی سره به مونږ نن کوم ټاپک دی هغه باندې مو تاسو ته خبرې ترې وکړې. او مونږ نن کوم خبرې دي هغه سیلاب حوالی سره باران حوالی سره څه دا په شکل کې کوم مونسون وجنه په ټول پاکستان کې کوم سیلابونه راغلي دي سپیشلی بلوچستان او سند کې ډېر زیات چونکې هغه سطحې سمندر نه کم بلندۍ باندې دي هلته ډېر زیات نقصان شوی دی چې هلته په لکونو خلک بېګر شوي دي. خو موږ به خپل بلډ د پښتون خبره کوو د پښتونخوا خبره به کوو چې د مکرمې علاقې کې هم تیز توپنونو واجنه تیز برنونو واجنه د مکومې توغیاني خوړې دي یا در تویونه دي هغه کې ډېره زیاته اوبه راغلي دی که تاسو لیدلي وي د جپکي کلي کوم پال دی هغه یې وړی دی همدېشان ته نستې کوټ کومې خوړې دي هلته ډېر زیات ګوډې ورکې خاخ شوي دي. او په سنډر کورم ستین کې کورونه ولوېدل سنډر کورم کې ونه خلک مشول پرون یو ګاډې توی وجنه دوې ورځې مخکې څاکې دوه کسان مړه په څلور زخمیان شوي دي دې وجنه د غوډ ډیزاسټر په ضلع کورم کې پیدا شوی دی. او مو کومې غرییزې لکې دي چې هغوی د اوبو چې کله سور صرف او صرف چینی دي هغه یې ټوله وړي دي اسپیشلی توری مینګل پیواډ شلوزان زیړان ملانا لکمن خیل څلته ډېر غوټ توپاني برنونه راغلي څه وجنه د کورمې کوم خلک دی ورته د چیکل اوبو سپلای هم منقطع شوي دی. حکومت نه بار بار خلک ریکویسټ کوي بار بار خلکو ته میسیجز او کال کوي چې د مو روډونو د مو سره د چیکلو کوم سکیمونه خراب شوي دي هغه باندې پبلک هیلت طرف نه او سین ډبلیو طرف نه زر کار وشي چې د مو دا مسلې حل کړلی شي.